ته بيغام اوسه زمانه چیرته خلاصې دیش تاسو هیڅ نشئ کولی څنګه دې کوونه انجنیر صاحب خره وندي خدي دا الله فضل ده خره وندي کرونه دا خدي بد نه دي یوه خبره ته متوجه اوسه انجنیر صاحب چې کلیوال په دې هله دي چې کار د قرارداد او د نقشې په مطابق سره باید مخته لاړ شي دا یو او بل خبره دا چې ټول مواد باید ښه وکارول شي داسې نه شي چې تور رنگ وشندې او خلکو ته بازی ورکړي دا د نقشه ته په خپل وګوره قرارداد به هم درته راوړم او مواد خو تاسو په خپل سترګو ګورئ ټول کارونه کې مواد سمو معیاري دي ټول کارونه د نقشې او قرارداد له مخې روان دي که زموږ د کلي خلک په دې پروژه کې مزدوران هم دي فرق نه کوي انجنیر صاحب ټولنیز څارم کوي دا ستاسو قانوني حق دی تاسو د خپل ټولو پروژو نه باید څارنه وکړئ بالکل او زه به ستاسو په وړاندې رئیس ته زنګ ووهم سمه ده مهرباني وکړئ سلام رئیس صاحب د برامخیلو د کلي ځینې خلک د پروژې څارنې لپاره راغلي دي دا خو ډېره ښه خبره ده انجینر خلکو ته په کار دی چې د خپلو پروژو نه څارنه وکړي انجینر متوجه اوسه چې په برامخیلو کې سیال که دښمني هم کوي نو په اصولو یې کوي خو زرګل که دوستي کوي نو په ټګۍ سره یې کوي داسې کار ونه کړئ چې پروژه له ناکامۍ سره مخ شي په دې کار کې نه د زرګل منه او نه د تورباز سمه ده رئیس صاحب زه به د برامخیلو د اوسېدونکو غنا ترلاسه کړم د خدای په امان مننه انجینر صاحب کار باید په ایمانداری سره نو ورسېږي تاسو نه مننه همداسې به کیږي خوشاله اوسې د خدای په امان مننه انجینر صاحب که څه کار څه خدمت وغه کوي مونږ سترګو خدای په امان السلام علیکم دلته قسم به خدای چې زما په دفتر کې نه وای ناست ګریبان به مې درته شکول ته په دومره وړو کارونو کې ماته مشکل جوړوي که څه غلط کارونه درته درکړم څه ورځ به مې شي غټ کارونه رئیس ماته غټ کارونه تا ول د وړو کارونه زده کړه ته غلا کوي زموږ د مړیو غټې مړی ستا خوراک نه دی رئیس صاحب غټه مړی اول لایق شه بیا د غټې ګټې غوښتنه کوه رئیس صاحب په خلاصو غږونو یې واوره د سړک پروژه د نقشې له مخې عملي کوه چې د خلکو باور ترلاسه شي د خلکو باور ترلاسه شي زه به همداسې وچې شونډې ګرځم ګوره رئیس صاحب ستا په ګټه کې زما ګټه ده او زما ګټه کې ستا ګټه ده زه هیڅ وخت داسې کار نه کوم چې ستا او زما ګټې د خپو لاندې کړم او ریدلی می دی چې سیاله وړوکی ورور هم لري رئیس صاحب لکه چې د سیال په ځای زمرود توپ ته تړي زرګل خانه زه او څوک توپ ته تړل ما ځای څو ورځې له کوره لرې کړه چې د کورنۍ درس وکړېږي ګوره جبار خانه ځینې کارونو کې ما نه مشوره اخله تا سیال او سوله پرېښي دي او هغه وړوکی ماشوم زمرود ته دی غوړه مړۍ په تلک کېښې ده تا ته به زه لکه د عقل دوا پیدا کړم ځکه چې ته نه پوهېږې چې سیال او سولې ته مې څنګه تلک جوړ کړی پوه شوم بالکل وپوهېدم زرګل خانه شرط وهل پرېږده لږ عمل هم ولره که دا کار دې پرته له کوم سرخوږی جوړ کړ بیا نو غټې ګټې شمېره زه به خپل کوشش وکړم خو دا کار بدون د پیسو نه نه کېږي دا د لومړی قسط چې هلک مو وتښتاوه بل داسې قسط او چې پلان پوره تطبیق شو نو درېیم قسط به هم در رسېږي خو چې زما نوم پکې یاد نه شي زه دې ته حیران یم چې تا خو ډېر غټ غټ خلک له مخې لرې کړل
نه په قانون بند وازی نه په چارواکو باندې کوم خپل نیسی او په دې وړو کې کار کې زما خپل دنه کوي زه دې څه کوم ته خو پوهېږې چې اوس د ټوپک ځای قلم نیولی اوس سوله سیال او اجمل څوک په تورو او ټوپک نشي ماتولی وپوهېدم زه موره ته ول نس چپې ته زما هیڅ حالت نه ګوري مور دې ته نه قربان شي ولی بلور مې څه خبره ده موره زما په خپل کړه زما د زړه فریاد اوري اوري وخی موري ستا د پلار په زړه زپیږم زم خزیم مګم زه په تا پیږم چې ستا زړه چاته په ټوپو نه دی مګم مینه خو په زور نه کیږي څنګه نه کیږي موري خپله نه ګوري پلار څنګه اجمل ته واده کړه تا د میانانو په اړه څه لوستي دي چې شیرینو مومن خان دپاره څه کول څوک چې په چا باندې اصیل میني ترې هېڅ څه نه غواړي مورې مینه چې پیل شوه واده به وي ګډ ژوند به وي خو په خوښه پوه شلې ستا مینه هغه وخت نمرې وړي چې ترې هېڅ څه ونه غواړي ځکه چې مینه په غوښتلو چانه ده گرتلی تام لکه د زرګل خان شاګردي کړی ده هر کار په قرض باندې کې ګوره ننګیاله یو استاده ته یو دکاندار یې زه یو دکاندار یم کنه که ته په دې کلي کې ونه اوسېږې نو پوهېږې دا ټول کلی به د زرګل خان د دې د خرګونو خیرین وړۍ ونیسي او که زه ونه اوسېږمه نو ولاکه یوه پوشاخه خندانه ده دا څو په سل روپۍ هم درکړي خود به وایمه کنه چې نغدې یاده وه یاره خندانه بس نغدې پرېږده راځه کینه راځه بس نغدې نغدې خبرې راته کوه صحیح ده صحیح ده خیر سي وسټګومه زه به هم درنه اوس نانا پټیکر جوړ کړم مور جانې ډېر درپسې خفه شوی وم زه هم درپسې خفه شوی وم لور جان او رښتیا مور جانې
دغه وړه تحفه ما او اجمل درته اخیستی. اجه ته تحفې ته نه ولور جان. ښکلا جانې، ته غواړې مور په دې وړه تحفه غلطه کې؟ زما د ژوند تحفې خو تاسې یاست، زه نوره تحفه څه کوم؟ ورونو نن سولا وسیال تاسو ته یو ښه زیری سره راغلی. زیری؟ څه زیری ملک صاحب؟ دا به سولې خورکۍ تاسو ته د خپلې رسمي دندې له مخې دغه موضوع تاسو سره شریکه کړي. که ستاسو خوښه وي، اول باید ویالې جوړې شي. باید اوبه وژغورو، ځکه چې اوبه ژوند دی او ټول مخلوقات په اوبو باندې ژوندي دي. او ورپسې باید د اصلاح شوي تخمونو راوړل او رواجول پیل شي. یاره ملک صاحب، دا خو په رښتیا ښه زیری زموږ کلي ته راوړی دی. ملک صاحب، کاش پار کلی کې داسې پوه جنې کې څه غم به. د خدای پاک لوی فضل دی چې موږ او تاسو ټول په دې خبره باندې پوهیږو چې زموږ او تاسو افغانستان د نورو طبیعي زیرمو په خوا کې یو کرنیز هیواد هم دی. او په دې وروستیو کلونو کې خو کروندې او د اوبو سیستمونه ټول له منځه لاړل. ته به داسې وکړې چې زموږ د جنایي همکارانو نه به یو تکړه کس چمتو کړي چې زه یو مهمې دندې لپاره لیږم. سیاله، که چیرې خلک په موقع دغسې موږ ته د جرایمو په اړه باندې معلومات راکړي، نو موږ په موقع باندې اقدام کولی شو. همدسته قمندان صاحب، تاسو رښتیا وایه، د خلکو همکاري ډېره ضروري ده. قمندان صاحب، ستاسو لومړی اقدام به څه وي؟ اوس به زموږ جنایي همکار په ملکي جامو کې درملتون ته ځي. کله چې هغوی نشه یي توکي را وویستل، نو موږ به په هماغه وخت کې دوی ونیسو. بله، سلام، جوړ په خیر صحت ښه؟ تشکر. صحیح ده، صحیح ده. مننه، مننه. کور ده مناسب، موږ دې په خدمت کې یو. ډېره مننه، مننه. کوم بریالي اوسې. کور مو بار. خدای په امان. په خدمت کې. سلام علیکم. ها ها، زرګل خانه، اوس به ستا اصلي څیره خلکو ته ښکاره شي چې ته څوک یې. استاده، زموږ په واسکم دومره وچې ثبوت مو ترلاسه کړ، خو سلمان زل ته د ثبوت د نه رسېدلو سره کېدلی سي د موږ ټولې هڅې د اوبو سره له وسي. ګوره سیاله بچیا، ته مه مایوسه کېږه. تاسو کار کړی د قانون او مدنیت پر بنسټ باندې د یوې ټولنې جوړول لوی زړه غواړي، زغم غواړي. استاده، د ما سر د خلکو په خدمت کې دی. سیاله، سر د خدای په امان کې اوسه. ته ورخطا کېږه مه، فقط زما یوه خبره ومنه چې نور دې خواږه ژوند ته د ټوپک په شپېلۍ مه ګوره. زموږ ستاسې تکیه په الهي قانون ده، او که څوک په دې قانون پوه نه شي که نه، نو بیا دا خوږ ژوند د خیالونو د فکرونو یوه ډکه کتابچه ده، اصلا هیڅ مفهوم نه لري. بیا استاده، تاسو خو د قانون په هر څه پوهیږئ، د حل لاره څه ده؟ ګوره اجمل جانه، د حل لاره همدا ده چې باید خلک په قانون باندې آګاه شي. د بېلګې په توګه، نشې او نورې بدۍ د اسلام سپېڅلي دین ټول رد کړي دي، په دې خو تاسو هم پوهیږئ که نه. قانون هم دا شی وایي، که چېرته خلک په قانون پوه شي، تاسو یقین وکړئ چې هغوی خپل ټول ژوند د قانون په رڼا کې مخې ته بیږي، اصلا هیڅ ستونزه بیا پیدا کېږي نه. خو شرط دا دی چې باید خلک د قانون آګاه شي. مننه سیاله. ښه، ته هم په همدغه درملتون کې کار کوې؟ نه قومندان صاحب، زه په کور کې کار کوم، کله کله درملتون ته راځم. صاحب سلام. جوړ صحت خیر؟ خیر خیر خیر. سلامت اوسې. د مرګ سوداګرو، خلک تاسو نه دوا غواړي او تاسو ورباندې زهر خرڅوئ.
دوی اوس د قانون منګلو ته راغلل او خپل د جرم سزا به په خپله څه کی. تو خو د خان صاحب زوم یې، ته دومره بې حیا شو چې د هغه پسې خبرې کوي. خان صاحب زما خسر دی، ما ته د پلار حیثیت لري، خو جرم جرم دی. ستاسو له خبرو نه داسې معلومیږي چې د دې کاروبار اصلي مالک زرګل خان دی او تی تر لاس لاندې کار کوي. قومندان صاحب، زه یو عادي نوکر یم، اوس به خان صاحب راشي بیا د هغې سره زور ووهه. د نظارت خونې ته بوزه. سمه ده صاحب، در مخکې شه. کینې ریښتین صاحب. Thank you.
څه خبره وزویا؟ هیڅ خبر نشته مور جانې، زه تاسې دننه اتاق ته لاړسم. په څه شي ته داسې وکړې زویا؟ هسې مورې په یو چي باندې مې شک راوهې، داسې مې وکړې. ځې مور جان تاسې راځه زویا، نور په بند کې مه ویدېږه، راځه کوچه کې ویده شه. اجمل بچیرته ای؟ نه پایم چه دسته روان دی؟ ته نه ای اجمل نشتا؟ او ده غرون لیوانه او زنگم را تنه وی؟ زه پا ده ورزو که ده ایدر خیل و کلی اجو کماندان سر بورم دیر زر با پاکلی که دون ارج و مرج را منز تشی چه بیا با ده سیال و ده سول ده قدم ده که خودو زینه زه ده رئیس جبار خان زوی رئیس جبار خان تا خونه پیجانم چه ته ده کم باغ مولی استاد پلار دی کارونو میری را بود